اولنے پارا 91 نمبر آیت دی د دې آیاتونو د مخکې آیاتونو سره ربط او مناسبت دا دی چې په مخکې آیاتونو کې د يهوديانو قباحتنا ذکر شو په دې آیاتونو کې هم د يهوديانو بني اسرائیل او قباحتنا ذکر کیږي دی یهودیانو ته چې کله د قرآن کریم او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په باره کې دعوت ملو شو چې تاسو په نبی کریم صلی الله علیه وسلم او په قرآن مجید باندې ایمان راوړئ نو دی بنی اسرائیل یهود وی چې موږ صرف په خپل کتاب تورات باندې ایمان راوړو او نور کتابونو باندې من ایمان نه وروړو نو الله رب العالمین دی بنی اسرائیل ته دو جواب ورکړي یو جواب تحقیقی ورکړي او دویم جواب الزامی ورکړي چې تاسو وایي چې من صرف تورات منو بل کتاب نه منو نو دا بل کتاب هم د الله پاک د طرفنا قرآن نازل دی او استاسو د کتاب تورات تصدیق پاغي کی موجود دی نو چې تاسو قرآن نه منئ چې استاسو د کتاب تصدیق دی نو تاسو بیا خپل کتاب هم نه منئ ځکه دا حق کتاب دی او که تاسو سره د دې قرآن کریم په انکار باندې څه دلیل موجود نو دلیل راوړئ چادر ته ویل دي چې تورات به منئ او د تورات نه علاوه بل کتاب کا نازل شي لکه مثال قرآن نو دا به نه منئ حالانکه د موسی علیہ السلام نه بعد تر د نبی علیہ السلام پورې خو ډېر پیغمبران الله را لېږلیو دا ټول پیغمبرانو د عیسی علیہ السلام نه وړاندې عمل په توراتو اغه ټول په تورات باندې عملونه تاسو ته کوم پیغمبر ویل دي چې قرآن به نه منئ د تورات نه بعد کوم کتاب نازل شي اب تاسو نه منئ چا درته ویل دي نو یو جواب تحقیقی ملو شو چې دا کوم کتاب تورات تاسو یادوي چې دا موږ منو نو قرآن هم الله نازل کړي دام حق ته دا ولې نه منئ او دیم جواب الله پاک الزامی ورکي چې تاسو وایي چې موږ تورات کتاب منو او زموږ په تورات ایمان دی تو په تورات کې خدا خبره ذکر وا چې مسلمان به بی ګناه تاسو نه قتل کوي حالانکه تاسو څومره پیغمبران قتل کړي دي او تاسو په خپل کتاب باندې هم ایمان نشته دی بنی اسرائیل څومره پیغمبران شهیدان کړي دا پیغمبران نه حضرت زکریا علیہ السلام حضرت یحیی علیہ السلام د دین علاوه نور ډېر کستاسو په خپل کتاب تورات ایمان وی د پیغمبران تاسو ولې قتل کول خدا ځکاري صرف وای زمنګ په تورات ایمان دی نور په ځل کې مو ایمان نشته ورنه پیغمبران به تاسو نه قتل کولی بیا دی بنی اسرائیل ته د دې بل قباحت ذکر کیږي چې تاسو وای زمنګ په تورات ایمان دی چې کله موسی علیہ السلام کوه تور ته لاړو او موسی علیہ السلام ته الله پاک تورات کتاب ورکو نو تاسو په شرک کې مبتلا شوي تاسو خو شرک وکړو د سامری چې کوم مصنوعي سخیو داغي تاسو عبادت وکړو تاسو هغه ظالمان خلک یې کړ موسی علیہ السلام تاسو له تورات وروړي تاسو په شرک کې مبتلا شو دا ښکاری چې تاسو د ایمان په دې دعوه کې دروغجن یې بل د دین علاوه تاسو بل بد عمل دادي چې تاسو نه الله پاک وعده اخیسته وا چې په تورات به عمل کوي
او پتاسو باندې الله پاک کوهی تور روچت کو یا بل یو غره د باندې روچت کو د تیوی په تورات عمل کوي کنه کوي تاسو ټول وی چې موږ عمل کوو لیکن تاسو په خلی باندې او وی چې موږ عمل کوو لیکن په عمل باندې تاسو انکار کو عمل مونک یا تاسو د یری نو چې موږ ایمان وروړو موږ عمل کوو او چې کله د زړه حالت شو نو د زړه حالت مدو چې بیا مو د تورات احکام باندې عمل اونک سمعنا دی بن اسرائیل وی منګه ستا خبره ووریدله وعصینا لیکن منو یې نه په خلی وی منګه ووریدله او پزل کې د اوریدو هغه عمل نشته چې اوس په عمل وکي او بل الله پاک د دې قباحت ذکر کوي چې د دې پزرونو کې د سخی د عبادت هغه محبت پروت دی او د سخی د عبادت د محبت د وجنا دوی لګیا دي د الله د کتاب نه انکار کوي بیا دې ته ویل چې تاسو یې زموږ ایمان دی او منګه تورات منو موسی علیہ السلام منو اخرت منو نستاس خو ډیر عجیب ایمان دی هوای زموږ ایمان دی او محبت مو د شرک او د کفر سره دی تاسو وی زموږ ایمان دی تورات منګ منو او سره د دې تاسو لګیای د غوا د بچی عبادت کوي دا ډیر بد ایمان دی ایمان خو تاسو دا حکم نه کوي چې تاسو شرک کوئ بل د يهوديانو بل قباحت دا د په دې رکو کې ذکر کیږي چې دی يهوديان به جنت ته یواز منګزو نور څوک بنزي مسلمانان بم نزي عیسایان بم نزي نه الله پاک نبی علیہ السلام ته فرمای دی تو وای چې جنت یواز استاسو وی نو زه د مرګ تمنا وکې نو د مرګ نه بعد به جنت ته لاړ شي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ یہودیانو پا دی وقت کی دا مرگ تمنا کڑی وی کم وقت چا اللہ پاک دی تا چیلنج ورک دی با فوراً مڑشوی وی جکہ چی کلم کافر تا چیلنج ملوشی او اغا وقت کی داغا قبول کو ندتا با فوراً سزا ملاوی دا چیلنج دی کفارو یہودو تا دا نبی علیہ السلام دا دور پورے خاص دی چې په دغه دور کې کړه دي ته آیت نازل شو نبی عليه السلام ته چې دي توایا کدا آخرت او دا جنت یواز استاسی زید مرګ تمنا وکي ځکه جنت خو د مرګ نه بعد دی تاسو د مرګ نه بعد زندگی وګواړئ بیا به ته جنت ملو شي پته بولږي کنه لیکن الله پاک فرمای دی هیڅ کله د مرګ تمنا نه کوي ځکه چې دی کفر کړي اسه وای چې منګه جنت زمنګ دی او منګ د الله دوستان یو نحن ابناء الله واحباؤه یا لن يدخل الجنه الا من كان هودا او نصارى اسه وای نور دی تم پتر چې منګ پیغمبر علی السلام نه منو قران نه منو نمنګ پدې کافران یو جنت ته نه ځو اسه وای او دا تمنا دی هیڅ کله نشي کوله د مرګ تمنا حضرت عمر رضی الله عنه فرمای چې د شپږ وجوهات په بنا باندې انسان د مرګ تمنا کولی شي یو چې کله خونریزي ډیره زیات شي قتل و قتال عام شي نو په داسې وخت کې مسلمان د مرګ تمنا کوي دا جایز ده دیم د نابالغ حکومت راشي داسې خلک در باندې مشران چې په سپیږي نه او دریم کله چې شرطونه ډیر شي هر څوک شرطونه لګي د شرط سره خبرې بل خبره نه او سلورم کله چې د کمقلو مشر شي بے وقوفان در باندې مشران شي او پنځم کله چې فیصله خرسيږي زما په حق کې فیصله او که دومره پیسې به درکم
بلوی زما پاک کی پیسلو که دمر پیسی بدر کم نو پا دی وقت دا مرگ تمنا کول شي او شپگم کله چې قرآن کریم تلاوت دا گان پا طرز باندې کیگی خوشوازی داسی وی دا گانو پشان نو پا دی شپگو وجوهات پا بنا انسان دا مرگ تمنا کولی شي دا دین علاوه دا مرگ تمنا نشی کولی او بل اللہ پاک دا دی یہود دا قباحت ذکر کئی چی یو خوادی وی چی جنت زمنگ دی او بل خوادی دا دنیا دا جن دیر زیاد حرس کئی تردی پوری چی مشرکان کافران دنیا دمر نخوخی سمر دا یہودیان خوخی حالانکہ مشرکان کافران خو مرگ نباد جن نمانی او یہودیان خود مرگ نباد جن منی خود دی مشرکان و نزیات من دا دنیا سر یہودیان ساتھی نو یو خواوی جنت تب منگزو او بل خوا دا دنیا حرس دی دا دنیا دا عمر دیروالی مطالبہ او شوق دی او خواہش دی حالانکہ کہ دنیا کے دے زر کال عمر مشی خوچ دا مرگ نباد کم سزا او عذاب دا کافر دی دا دا عمر پا دیروالی سر کمی گی نا کل خوب عمر شکر او دا کافر دا پارا دا مرگ نباد عذابو ندی جہنم دی نو کدت عمر دیرم ملوشی دی بخامخا جہنم تزی اگر کدت عمر دیری نو اللہ جل شانہ فرمائی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا او ہر کل چون ویرشی دی یہودیانو تتاس ایمان روڑی بما پاک کتاب باندی انزل اللہ چلا پاک نازل کردی چھ قرآن دی قالوا نویدا یہودیان نؤمن بما انزل علینا من ایمان روڑو پاک کتاب باندی چھ نازل شوی دی منگتا یعنی تورات ویکفرون بما وراءہو او دی کفر کی پاک کتابونو باندی چھ سوا دا دی تورات ندی وهو الحق مصدقا لما معهم او حال داری چھ دا کتاب قرآن کریم حق دی دا تصدیق کون کی دا کتاب چھ دا دوی سرد یعنی تورات قلتو فرمے پیغمبر علیہ السلام فلما تقتلون انبیاء اللہ پس تاس ولی قتل کول پیغمبران دا اللہ من قبل اڑان دی دا دین ان کنتم مؤمنین کچری تاس مومنان یی نو پیغمبران خود دی دا نبی علیہ السلام دا دور چکم یہودیان دی نو قتل کری پیغمبران خود دی دا پلان نکو دا دی پیغمبران قتل کرو مشران قتل کرو دا نبی علیہ السلام پا دور کی خبل پیغمبر نو چی دی قتل کرو تفاسیر لکی چی دا یہود دا پلان نکو پاغا بد عمل باند خوشالو دکا دی یہودیانو چکم مشرانو دا عیسیٰ علیہ السلام نوڑان دے دی پیغمبران قتل کرو لیکن دا نبی علیہ السلام دا دور یہود دا پلان نکو پاغا ظلم باند خوشالو نگوی چی دا دی قتل کرو وَلَقَدْ جَاءَكُمْ او پتاقی سر راغلی تاستا موسیٰ علیہ السلام بالبیناتی پواضح معجزات ثم اتخذتم العجل بیاتاس انیوز خیپ خدای باندی من بعدی پس دا موسیٰ علیہ السلام دتلو دا کوہی تور وانتم ظالمون و حال داری چتاس ظالمان وی کافران وی مجرمان وی دس خیپ عبادت کولو باندی وَإِذَا خَدْنَا مِيثَاقَكُمْ او یاتا وقت منگا واقست لستاسو نکڑک وادا فقبل ولود تورات او پا عمل کولود تورات باندی ورفعنا فوقكم التورا او منگو چت کو استاسو دا پاس تور غر خودو تاسو انیسی ما آتیناکم اغا کتاب چمنگ در کڑی تاستا بقوت پا قوت باندی پا مشقت او پا کوشش باندی انیسی واسمعوا تاسو ووری او عمل پیوکی قالون ویدی بنی اسرائیل سمیانا چمنگ ووری دستا سوینا وعاسوینا او منگے نافرمانی کو
په خولې مو ووي چې منو خو په زړه یې نه منو یا سمعنا موږ ستا خبره واورېده وعصینا او په عمل سره موږ نافرماني کو واشربوا في قلوبهم العجل او سکول شوی د دې په زړونو باندې محبت تسخی بکفر په سبب د کفر د دوی قلت فرمای پیغمبر علیہ السلام بئس ما یامرکم به ډیر بد دی غشي چې حکم کوي تاسو ته پاغه باندې ایمانکم تاسو ایماننا نیو کا تاسو وای چې موږ په تورات ایمان دی او تورات موږ منو او بل طرف ته د غوا د بچی عبادت کوي نو تاسو د ایمان خو تاسو ته ډیر بد حکم کوي ان کنتم مؤمنین کچری تاسو مؤمنان یې کچری تاسو مؤمنان یې د عبادت ولې کوي خدا سے ښکار چې اسه وای چې مؤمنان یو قلت فرمای پیغمبر علیہ السلام ان كانت لكم الدار الاخره کچری وی تاسو د پاره کور د اخرت یعنی جنت عند الله پنځ د الله پاک خالصتا صرف من دون الناس ند نور خلق د پاره دی يهوديان وی جنت زمنګ دي نو کدا جواز استاسو څنګه استاسو خیال لي فتمنوا الموت پستاسو تمنا د مرګ کوي ان کنتم صادقین کچره تاسو په دې خپل دعوا کې رښتونی ولن يتمنوه ابدا او هرگز دی تمنا نشي کول د مرګ بما قدمت ايديهم په سبب دا اعمالو چې کړی دی وړاندې لاسونه د دوی دی د مرګ تمنا نه کوي کوي چې منګ دې مړ شو نو نبی عليه السلام فرمایي چې دی به فورا مړ شي خو تمنا نه کوي ورته پته ځکه دی خو نبی عليه السلام نه مننه کافر دی نو دی تخپل سزا معلومه ده اسی وي چې موږ ایمان نه وړي والله علیم بالظالمین او الله پاک خفی دی په ظالمانو باندې ولتجدنهم احرص الناس على حیا او خامخابت ممدوی لرا دی یهودیانو لرا احرص الناس ډیر حرسناک د خلقنا علی حیات پجند دنیا ومن الذين اشركوا او ډیر حرسناک د کسان چې مشرکان دي ګور يهود وی د مرګ نه بعد جون شتا او مشرکان وی د مرګ نه بعد جون نشتا نو مشرکان د دنیا جون دومره نخوخی سمره چې دا يهوديان خوخی حالانکه دا يهود خوې جنت زمنګ دي نو د مرګ نه بعد خو جنت ملاويږي چې مسلمانې او مشرکان خو د مرګ نه بعد جون نه مني نو د دنیا جون چې مشرکان بل جون لمنې نه اغه دون نه خوخی چې سمره يهوديان خوخی یود احدهم خوخوی یو کس د یهودیانو لو يعمر 1000 سنه کاچ عمر ملو شدت زر کالا وما هو بمزحزحه او حال داد چن دی دا زیات عمر دفکون کی لرکون کی دی کافر لنا من العذاب دا عذابنا ان يعمر دا چ عمر د تملوشي کزر کالا عمر ملوشي او د مرګ نه بعد کوم سزا د مقرر ده نو دی په دې زر کاله عمر هم دغه سزا نه خلاصي دي نشي خو چې کله مړ شو بس سزا به ملاويږي والله بصير بما يعملون او الله رب العالمین لدن کې دی په غصبان چې دوی کوي چې دی کوم کارونه کوي دا د الله نه پټ نه دي نو د خپل اعمال او سزا به دي ته ملاويږي واخر دعوان الحمدلله